لو یو بخون کې څنګه تالهفه نووګرانه زکونکو سلام خره خلاص خدای دې کی چې ټول روغ او جوړ شي او د صحه جامو پرتهني زکونکو تاسو خاصی په خیر راغلی یا له شکر تاسو ټول هم روغ او جوړه رو. نو زکونکو تاسو چمتوی چې خپل نه نهیل واست پیل کړو ډیرخه کتابونه مو باسي نن مونږ سه شیلولو نن مونږ د نه هم ټولګي د بایوሎጂ مضمون لولو نو زمنګ د نه نهیل واست ان وان څه شهډ اوアルバټل یادې مې ونوځي چې موږ د ننننی لپاره په لاوله سره نوایي سفر کوي هم فایلو نو زموږ د ننننی سفر کې انوان سی دی تنافسي سیسټم زموږ د ننننی لپاره مو خي اهداف شې شې دي د لوس په پای کې باید کوم موضوعات منګز تدرو د لواس پاپای کې بایټ مونږه په تنافسي سیسټم سی باندې پوه شو چې تنافسي سیسټم سی سره ول سيستم دي او هم دا رنګ د دغه سیسټم غړي باید هم په با پېژنو چې په دا سیسټم کې کوم غړي موجود دي او فعالیتونه څه تر څه ني نو مخکې د دې چې لار شو خپل نو ول وس په ال گروپ یو ولاندا کته خپل په تلوس هم چې او چې مونږ خپل په تلوس کې کوم موضوعات ذکر کړي مخپل په تیل وڅ کې د هاضمي سیستم ستونزې یا ناروغي مو پیژندلې چې دا ډول ناروغۍ ولرډل سخدو اساسي ناروغۍ مو ولوستلې لومړی یا نسناستې او دومره هم قبضیت او هم د رنګ د دا هاضمي سیستم د روغتي او صحت نه مو هم ولوستله چې د کوم کارونو په تر سره کول سره مونږ کولې شو خپل د هاضمي سیستم روغتي او صحت دا زمونږ د تیل وست موضوع نو په تیل وڅ کې خو تاسو کوم اسون ځنه لری نه مهم یعنی تاسو ته لوست په سماتګه زکرای نه راضي چې خپل لوست پیل کړئ زمونږ ملاتړ لپاره دی بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ ځکهونکو تاسو هو حتما مانه او ریده لیدې شت تجربه کړې مهمه چې انسان کول شي سو ورځې پرتلوب وسخه ژوند وکړي یعنی د دې بدن د ورټیا لري چې سو ورځې وبو نس کی او د دوام لري او همدارنګه کول شي چې تر سو افته پورې بدون لوخړو وسخه پاتې شي خو آیا امکان لري چې یو انسان سو ثانیې پرتلته تنفس کول وسخه ژوند پاتې شي نه تاسو دا تجربه کړې ده کله مم ته سه یو څو دقیقې خپل پوزه ما کمونی سه او د خلل لار هم هوا مخلي آیا تاسو طاقت کولای شئ نه نشي کولای ستاسو روبټنګ نو دا همدغه تجربه لمخه مونږ ویل شو چې تنفس مونږ د بدن لپاره او زمونږ د پایخت لپاره څومره اساسي او اړینه موجود سربېره پر دې چې دغه تجربه مونږ سره سوال ده زمونږ د بدن په داخل کې حجارات هم تنفس ارتيال مثلا اوجرات ته باید اکسیجن ورسیږي ترسو د همدغه اکسیجن په واسطه دوی همدغه غذایی مواد وسو زوي او د غذایی مواد څخه انرژي ترلاسه کوي او د همدغه انرژي په واسطه دوی خپل ورزني فعالیتونه او یا هم حياتي فعالیتونه تکمیل کوي او پوري کوي او کله چې دوی اکسیجن او غسل د اکسیجن په مقابل کې دوی چی شیل ځان څخه خارج اووي افرین کله چې حجرات اکسیجن واغسل د اکسیجن په مقابل کې دوی کاربون ډایاکسایډ چې اضافي مواد دي د بدن څخه خپل خارجې نو د همدغه موضوعات له مخې موږ د ټیټی تر سیګو چې تنفس سره یو مهمه او اړینه موجوده کچې راستاسو تیر موضوعات پیاد وځ د کوونکو موږ وویل چې زموږ په بدن کې مختلف سیسټمونه موجود دي ته دا دغه سیستم نه لړدل سخه یو هم د هازمي سیستم چې موږ خپل پتیر سفر کې کولی ووصل او د دې سیستم غړیمو هم په ژوند و وسره زو تنفسي سیستم ته چي ته تنفسي سیستم هم زموږ د بدن اړین او مهم سیستم دي او هم د رنګ په دغه سیستم کې هم مختلف غړي موجود دي چې د همدغه غړو یا ځي والی تاو یا هم د همدغه غړو ګډ کارت چې ویل کیږي سیستم ویل کیږي نو مختلف غړي دغه تنفسي سیستم کې موجود دي چې مشخصه دندلري په لومړي کې راځو ته تنفسي سیستم تعریف او چې تنفسي سیستم چی شته ویل کیږي تنفسي سیسټم عبارت ده د هوا لارو او لوسګو څخه دی یعنی مونږ د هوا لارو او سګو مجموعه چې ویل شو هغې ته تنفسي سیسټم ویل شو مقصد د هوا د لارو څخه شیدل زکوول کوم مقصد د هوا د لارو څخه دا دی چې په کومه طریقه باندې او یا هم د کوم غړو په واسطه مونږ هوا اخلو زمنګ بدانته همداغه هوا داخليږي بیا د کوم نورو برخو سخه همداغه هوا عبور کوي او یا هم تیريږي او سګو ته رسیږي یعنی هغه برخ یا هم هغه غړو سخه چې دغه هوا تیريږي او زمنګ سګو ته رسیږي همداغه ته د هوا لارویل کیږي او تنفس سیسم هم د هوا لارو او د سګو مجموعه ده پلووم لري کې مونږ هوا خپلډ پازې په واسطه اخلو یانه هوا د پازې په واسطه زمونږ بدن ته داخليږي او څه د هغه د کومې یا حلقوم څخه تیریږي او بیا کان جریسه خه عبور کوي او د قصباتوريا او د برانشنو د عبور څخه ورسته یعنی کله چې د قصباتوريا او برانشنو څخه عبور وکړ او تیر شو بیا چیرته زي بیا سګو ته زي او سګو داخله کې نور کومې جوړښتونه موجوده چې د همدغه کومې جوړښتونو په مینس کې د غازونو تبادله سره ترسيږي چې او اکسیجن غسل کیږي او کاربن ډاکسایډ خارجي کی چې د یو کلی تعریف وو د تنفسي سیستم صحه چې دغه هر برخه یا هم هر غړې مونږ په جلاتوګه تعریفو او په جلاتوګه بددوي ودند یا وظایف وپیژنو پلومړی کې رزو د پازې تشت پلومړی کې چې کلمنګ هوا اخلو او یا هم د هوا داخلي د لومړنۍ مرحله هغه پازې یا هم زمونږ پوزا چې هوا زمونږ په ځړه داخليږي زمونږ په ځل لزجی او سیلیا تا ورته یا نه باندې تا ورته جوړښتونه لري لري چې د همدغه سیلیا او د لزجی مایه په واسطه دغه هوا تصفیه کیږي یعنی ګرد کی او خاک تری جلا کیږي او د همدغه سیلیا او باندې په واسطه دغه هوا پاکيږي او چې کله هم دغه هوا د اضافي ټوک یا هم د اضافي مواد څخه پاک شوه د هم د لزجی مای موجودیت د هوا د نمچونکېدو سبب کیږي چې دغه برخه یا هم دغه فعالیتونه د کوم برخه فعالیتونه دي یا هم د کوم برخه دند دي دا زموږ د پز دند ده چې دغه فعالیتونه باید زموږ په ځسارته او رسوي تورسو د هوا د داخلي د لمرنې مرحله پای ته ورسیږي دومه مرحله یا هم دومره برخه کومه یا حلقمه کله چې هوا د پازي سخه او بور وکړه یا هم د او په پازي سخه تیر شو بیا کومي یا حلقوم ته رسیدي چې د کومي د حلقوم د تیریدلو سخه ورسره دا بیا بل <سؤال> مرحله ته رسیدي خو مونږ د هاضمي سیستم په برخه کې ول وستل چې کله مونږ خوړو خوړو او خوړه زمونږ مری ته زي نو د کومي یا د حلقوم برخه د جباکی په واسطه ټړل کیږي تر څو هم دغه خواړه زموږ تنفسي سیسټم ته لار پیدا نکړي یعنی د پز څخه ورسته د کومي یاده حلقوم برخه نوبته د کومي یاده حلقوم څخه ورستاني برخه چې هغه راځي هغه کومه برخه برخ ده هغه وڅاغارل او یا هم ورته حنجره هم ویل شي چې د کومې څخه وروسته مرحله هغه حنجره ده چې په حنجره کې هم د هوای تصفیه بازي برخه موجوده یعنی حنجره هم یو برخه لري یا هم بازي قسمتونه لري چې د همدغه قسمتونو په واسطه د هوا یو اندازه تصفیه کوي سربېره پر دې د حنجره په برخه کې سوتې تنابونه موجود دي چې همدغه تنابونه حرکت کوي او یا هم انقباض او انبساط کوي د همدغه پردو انقباض انبسادت او یا هم د همدغه غغونو تارونو انبسادت تا تا او انقباس د مختلف غغونو دراماستکی دو سبب کیږي مثلا همدوځ چهزه خبری کوم زما غاک تاسو اوري همدغه زما غاک د هغه پردو په واسطه چې حنجره کې موقعیت لري او همدغه پردی انقباس او انبسادت کې د همدغه پردو د انقباس او انبسادت په پایله کې راماسټکیږي او یا هم توليدي او هم دا رنګه کچیر ستا سو پام شوی وی د ناری نو خزینه وغغونه یو د بل سره تو پیر کوي او باز یا عمل موجود دي او یا هم بازي کارونه موجود دي کچیر مونغه همغه کارونه سره تر وسو نو زمونغ حنجره دوستون سره مخکږي او یا هم زمونغ همدغه سوتي تنابونه دوستون سره مخکږي ستا سره نظر د کوم کارونه دي سکهونکو نه پويږي نه نو زه تاسو ته کچېری انسانان د سګرټو څخه ګټه واخلي او د چلامو څخه ګټه واخلي یا یا هم د نورو موزر موادو څخه ګټه واخلي د همدغه موزر موادو استفادې د سبب کېږي تر څو د انسانانو حنجره او په خاصه توګه د انسانانو سوتې تناوب نه د ستوند سره مخشی نو باید مونږه د همدغه مواد څخه ډډ وکړو سربېره پر دې چې مونږ ډډ وکړو یعنی مونږ د دغه موضوع په حق له معلومات ترلاسه کړل هغه کسان چې دغه مواد څخه ګټه اخلي او د دې څخه معلومات نه لري چې دغه مواد استفادہ د دو دوی غیزی پر دې او یا هم هنجره ځانمنه کوي هغه ته باید هم مونږه دغه موضوع ورته بیان کړو او دغه موضوع څخه خبر کړو په شې زکون کو چې و چې غاړو هنجره شېده هو څو خپل ټن نلري لاره مستاده ورښتا پښتنه لري فرشته پښتنه څه شه ده استاذي ولې د نارينا او خزینه غونه یو د بل سره توپیر لري فرشته پښتنه او کړ چې استاذ ولې د نارينا او خزینه غونه یو د بل سره توپیر لري لکه څنګه چې موږ ته همو وېل فرشته جانې چې زمنګ و چغاړه یا هم حنجره کې غږیزي او یا هم سوتی تنابونه موجود دي چې همزه غو سوتی تنابونه انقباض وين په اساس دغه غونو دراماستکي دوه سبب کیږي خو ول د خزینه او د نارینه غونو او د بل سره توپیر لري د دې لپاره چې د هم دغه تنابونه جوړښت په خزینه او نارینه کې یا د بل سره پیر تا پیر لري هم دغه دواړه تنابونه چې هم په خزینه کې موجودي هم په نارینهو کې موجودي دغه دواړه یو بل ته ورته ندي نه د خزینه او نارینهو دغه غیزو پردو تا پیرو ندي دی سبب شوی تر څو د دوی غګونه هم یادوبل سره تا پیر وکړي جواب د خپلواغه سل فرشته جانې bale ustadah ba khah ba khusuk ko ma poxtana nalari na نو چې تاسو کومه پوښتنه نه لری زمنګ د نن نانی لوس موضوعات حمدمرو پوماتیمو کې رازخ بل وسخ په خلاصته غوایو چې کوم مهم ټکی من خپل پننننی لوست کې ذکره من خپل پننننی لوست کې تنافسي سیسټم او پیژندل چې تنافسي سیسټم څه ډول یا سیسټم ده همدارنګه د تنافسي سیسټم غړی مهم یو سوداني او پیژندل چې هغه عبارت ده په ځی کومه یا حلقم او همدارنګه حنجره یا وچغړه چې پراتون کې لوست کې به موږ د تنافسي سیسټم نور غړي هم و پیژنو په شې زکهونکو ننننای لوس مذکر ها درخه څو پختنناله لري نه نو چې تاسو کوم پختنناله لري او ننننای لوس هم په سماتوګه ځکه ډېر استاسو کورنۍ د درکو استاسو کورنۍ د یو ډېر لاندې پختنه ده ته پختنه خپل په کتاب چوکې ولیکي او جواب ورته هم ولیکي استاسو کورنۍ د د چ د تنفس سیستم دندهسته ده د تنفس سیستم دندهسته ده دا څو تنافسي سیسټم مو پیښندل غړي مرته هم مو پیښندل نو په دې به هم پيږی چې دندېشه شه ده د پختنا هر کړي بلارس چې چولګی تر اخلي د ځان سره یې راوړی نو زمونږ نه نه لوس همدل ته پای تر سیګي د دې په هيله چنه نه نه لوس مو په سماتوګه ځد کړی دی په بل ترس د پیلوړاندي لنډه د ماخلو